वमा अनफ़क़्तुम मिन नफ़क़ा, और सच खर्च कोई सासो खर्चा या नज़र कोई नज़र सल्लाह पे कोई मुश्तर ज़ालिमान का नादियान मिन नफ़क़तिन की तामीम मुराद दे खर्चा बद खर्चा फ़ी सबीलिल्लाह फ़ी सबीलिश शैतान उमूम मुराद नज़र तुम मिन नज़रिन नज़र के उमूम मुराद फ़ी ताअतिल्लाह फ़ी मासियतिल्लाह, यानी माल खर्च को सही से कि गलत से कि अल्लाह तो मालूम दे ये मुताबिक बदला और सज़ा कर गई। इन्नल्लाह यअलमुहु ला यख़फ़ा अलैहि व हुवा मुजाज़ीकुम अलैहि, भाई भी इन्नल्लाह यअलमुहु की वईद मुराद वईद का वाद वईद मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, ज़ालिमीन की दल माहूद ज़ालिमीन मुराद थी अल्लज़ीन यमनऊन सदक़ात सदक़ात ना वाजिब सदक़ात, या मुराद दिया कसान खर्च की माल हम आसी के या नज़र के मासी या वफ़ा द नज़र न के ला यफून ना वफ़ा न यफू की बयान के अदा के नज़र अनुसार सुख दातियान से मतलब यंसुरुहुमुल्लाहु यंसुरुहुम मिनल्लाह सुख नुसरत के गीसरत अल्लाह ना अल्लाह नुसरत से मतलब दे वो यमनहुम मिन इक़ाब के वसाहत अल्लाह सज़ा ने बच की दस सुख रिश्ता इन तुब्दु सदक़ात फ़निअम्मा हिया कर और कोई सदक़ात उससे बेहतर देगा खदेदा और को पटोर को पटवई और कोई फ़ौरा होता सगडेर बेहतर एम्मा हिया खदेदा वाज़ह कई दा लफ्ज़ माच देखा ना अना केरा दा माना शैअन सर शैअन को माना है केरा और मौसूली ने मौसूफ़ी में न केरा मौसूफ़म न गई वसफ़ी और सीधा गई वसफ़ी दा से न और ये ज़मीर हो राजे दे सदक़ात था और सर तकदीर दे हिया दा सदक़ात यानी आगे इब्दा आखिर और किरदार से कारा कोई सदक़ात पस खदे बैसियत शशे हिया दा सदक़ात यानी इब्दा दा नए शय इब्दा वमा नकिरतुन गैर मौसूलतिन वला मौसूफ़तिन नकिरदा मौसूलम नर मौसूफ़म दा नइम्मा दा हो हर्फ फारिमा दा के दिन दी मखसूस बिलमद से वही वल मखसूस बिलमद हिया हिया दा हिया दा रुस्ता क़िराअत खी मुख्तलिफ फ़निअम्मा हिया नो यो खुदा मशहूर क़िराअत निअम्मा हिया बल क़िराअत निअम्मा हिया बिकसर नून व इस्कान लाया आयन शत न बगैर अबू अमर मदनी क़िराअत सेवा दवार्श फ़तह नून कसर आयन और फ़तह दून और कसर आयन सरा शद मिमसा नाइम्मा यो निअम्मा दे यो निअम्मा दे दा नाइम्मा शामी व हमज़ा व अली बिकसर नून वलायन यानी निअम्मा दावल गैरो वन तुतूहा तुख़फ़ूहा व तु'तूल फ़ुक़रा व हुवा खैरुल लकुम और तासु पटवई इलरा व तुसीबू बिहा मसारिफ़ अमाल इख़फ़ा दे मुराद ज़यीन तेरे सोई सर इख़फ़ा दा डेर बेहतर फल तब्दील ले खैर डेर बेहतर इख़फ़ा खैरुल लकुम
دواړه طریقې ټیک دي، ښکاره صدقه ورکړې او که پټه ورکړې، خو پټه ډېره بهتره. مفسرین ویلي چې دلته مراد صدقات ظهور دي او چې په هغې کې ښکاره هم ټیک دی خو پټه بهتر دی، او طوات او نفلي صدقات مراد دي. والجهر فی الفرائض افضل، فرائض کو جهر بهتر دی چې بل عبرت والی بل هم صدقه شروع کړي، زکات ادا کول شروع کړي. نفي التهمه بهتر جهري، نفي التهمت لپاره که فرض کړه مالدار سړی او زکات نه ورکوي نو تهمت لګي د باندې، نو ښکاره ورکول پکار دي چې فرض هم ادا شي او تهمت هم ختم شي. حتی اذا کان مزکي لا يعرف باليسار، مزکي داسې زکات ورکوونکی چې هغه معروف بالیسار نه، یعنی معلوم نه چې دا مالدار دی او زکات واجب دی، په دې معروف نه، بیا به اخفاء د فرض هم بهتري، تهمت نه لګي. والمتطوع ان اراده، متبرع سړی نفلي صدقه کوونکی هم که اراده وکړي د دې چې اقتدا د پسې وشي، په دې نیت ښکاره ورکوي چې نور هم عبرت والي او صدقات شروع کړي، نو دا د اظهار هم بهتر شو. بیا بهرحال اصل وضع په فرایضو کې دا چې اظهار زیات بهتر دی او په پټ ورکړي ټیک ده. اصل وضع تطوعاتو کې دی دغه دی اخفاء ده، خو د عارض د وجې نه هر یو حالت بهتر کېدلی شي، الاظهار افضل. نو ويكفر دا قرات دی، ويكفر یعنی پر حرف سره، بل قرات پکې دی مکفر بالنون وجزم الراء، مکفر په نون سره او جزم نه راسه، دا مدینی قرات حمزه والی او په یا سره او حرف د یا سره شامل حفص څنګه مخکې دی مکفر. وبالنون والرفع په نون سره نکفرو، نون سره دی نکفر او نون سره دی پر هغه کې نون او رفع سره دی نکفرو، نو نکفر بالجزم او نون سره او پر رفع سره او نون سره، او یکفرو دا حفظ والا کړه. اوس چې چا جزم ورکړی دا څه مطلب، چې رفع کړی څه مطلب، فمن جزم فقد عطف على محل الفعل ما بعد، چا چې مکفر ویلی دی جزم وی دا عطف کړی محل دفاع ما بعد دا مدخول دفاع، محل دفاع او د مدخول دفاع جزم نه ذکر د جزا واقع شو. فنعم هي وإن تخفوها وإن تؤتوها وتؤتوها الفقراء وهو خير لكم ونكفر، نو دا هو خير لكم دا فاو مدخول لفا چې دی، فاو مدخول لفا دا محل د جزم کړي د ان پر جزا واقع شو، نو په هغه محل باندې تر شو اتا احمد ما بعد انه جواب الشرط من جزاء الشرط. او چا چې رفع ویل یعنی یکفر او نکفر، دې کې بیانون او یا دواړه دا استیناف دی، خو یا چې وایي یکفرو ضمیر پکې الله ته راځي، یا علی یکفر الله، یکفر نه یکفر الله عنکم من سیئاتکم، او نون څوک وایي او رفع وایي بیا تقدیر د نحن دی، نون علی معنا نحن نکفر، نحن نکفر الله او یا نحن نکفر. والله بما تعملون خبیر، ستاسو عملونه چې ابدا د اظهار دی، خبیر عالم دی. لا اله الا الله محمد رسول الله. ليس عليك هداهم، تا هدایت تدوی او الله هدایت کې شاته چوغاړي خرج کړي تاسو خیر ستاسو ځانونو لپاره دی، او نه خرج کوي تاسو موږ لټولو د رضا الله تبارک. څه چې خرج کوي تاسو خیر پوره بدله ورته درکړي شي، تاسو سره ظلم نه شي. علیکه کې نبی علیہ السلام خطاب دی،
नश्ता बतावन भी हिदायत से मतलब ला यजिब अलैक अन तजलहुम महदियीन इलल इंतहाई अम्मा नुहु अन्हु ورځې دوی لره هدایت کړی شوي امتناع ته د هغې نه چې دوی ته منع شوي دي هغه شی څه دی من دا انفاق من الخبیث دې شیزونه منع دي نو دې نه بچ کول مهدیین الی الانتها دا پتا نه دي وما علیک الا ان تبلغهم النواهی فحسب بس خبرې ته ورسې منع فقط ولكن الله يهدي من يشاء ریم لا یو خدا لیس علیک هداهم لا یجب علیک ان تجروا مهدین یعنی انتها ریم لیس علیک التوفیق علی الهدى توفیق ویل کی یعنی اسباب د مطلوب سره برابرول دا پتا نه او یار دی هدین مراد دی هداهم مراد دی خلق هدایت خلق توفیق تو هدایت هم پتا نه دی الله تعالی او خلق هدایت هم پتا نه دی الله تعالی او خلق وإنما ذلك الله توفيق ده وخلق ده تخليق ده وما تنفقوا فلأنفسكم من خير خير کے مراد ده من مال مستثر فیدی رہی یعنی مال خرچ کو مستثر فیدی لپاره دي بل باتیں څه مطلب او بل ځان غټ غړو خپل فیدی لپاره خرچ او ولأنفسكم لا ينتفع به غيركم مستحب انفاق بل منتفع نه ولا تمنوا به على الناس وعدنا مكروه بسر بخلق ولا تؤذوا إذا رساني من تطاول عليه من التعاظم عليه زان پوچھت کر تطاول زان پوچھت وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله تبل وجه یعنی اللہ رضار پارکینوں میں بل من و تطاول سے مطلب وليست نفقتكم إلا ابتغاء وجه الله لا هي النفع معناه نشته ستاسو نفقه مگر الله مختلف کول دپاره مقصد مطلب رضا او مقصد مطلب ولطلب ما عنده الله سره سدي غیر طلب کول دپاره فما بالکم تمنون بها بیا سوجر تاسو بل مثبات نه کوي او سوجر چې تاسو انفاق کوي ردیغه چې نشلې غلګلې بسم الله الله رضا لپاره دی الله تعالی ګل والله تو خلق خشي لګي سواد نه کوي اي وجه نشلې غلګلې بسم الله نو دا نفي مطابق معنا شو او یا دا چې ما تنفقون مظاهر نفي دا مراد په جناح یعنی مکوي خرچه احتواج اي ولا تنفقوا الاحتواج ما تنفقوا من خير يوفى اليكم وربا غدر کړی شي نو هغه دا غي جزاء ثوابه اضعاف مضاعفه پورا در کې دا مطلب ډیر زیات چل نو عذر نشته بده کې تاسو اعتراض وکړئ د انفاق فی سبیل الله پورا در کې دی شي اعتراض کول انفاق فی سبیل الله به معنا شي نو نشته عذر تاسو لپاره تاسو اعتراض وکړئ انفاق فی سبیل الله نو دینه چې شي تاسو نفقه على احسن الوجوه واجملها خوبصورت طریقو اجمل او احسن وجه تم لا تظلمون لا معنی کې لا تنقصون یعنی کمه په ثواب کې نشي کېدل بل زراغلي ولم تظلم منه شيء لم تنقص الظلم نقص بمعنى